السلام علیکم. زه حکومت ته د خپل مشران ته دا سوال کوم، زما دونه تاوان شعر او زه غریب یم او د څه درک نه لګي. ډېرې شولې وې، شل پنځه ستې شولې وې، هغه زما خور باندې لوشي ته صحیح نه، او دغه ټکټر په کې لګیا دی. او اوس نور څه به ووایو، په خدای به کېږي، په تاسو به کېږي، او نور زه څه ویم، غریب یم، که څه وسو کېږي او څه زما سره څه امداد کولی شي، نو دا به ډېره ښه وي د خدای سره. خبر نہ شاہین آباد څنګه چې تاسو دا ولیدل، یو بابا موجود و، دی خو زما خو کور ته خر شوی دی، خو زما چې کوم فصلونه و، کوم دماس چې کمې شوي او دغه وټې او هغه زما مکمل خراب شوي دي. موږ حکومت ته دا درخواست کوو چې زموږ سره لږ ډېر امداد وکړي. نه څوک ادارې والا راغلي او نه څوک بل څوک راغلي چې زموږ نه تپوس کړی. نو په دې سلسله کې دوی خپل یو فریاد تاسو ته پیش کړو. تاسو کتی شئ، د ده نوم تاسو ولیدو، د ده د زوی زیږې هم تاسو ولیدو، او په سکرین باندې تاسو دا نمبر هم کتی شئ.